چې تاسو کولای شئ دغه ایکنونه د مینوګانو لپاره واخلئ یا د نورو خپل چې کوم ویب سټ تاسو جوړوي د هغه اړوند لپاره نورو ځینو کې واخلئ. نو بیا په هغه باندې تاسو د کوم درس چې موږ وی انیمیشن هغه په واسطه بیا تاسو کولای شئ دغه انیمیشن کې دا موږ هماغه انیمیشن چې کی فریم مو او موږ تیر دوه کلاسونو کې په کار کو په هغه باندې او د ترانسفارم په واسطه چې انیمیشن کې موږ ترانسفارم استعمال کړی د دوه پروپرټیونو په واسطه موږ کولای شو دغه یو انیمیشن کریټ کړو چې څوک زموږ پر آیکن باندې هوور کوي نو هغه دغه یو ریاکشن وخی. دا ډیر سنی خو په دې وړو شیانو زموږ چې کوم ویب سټ هغه دغه خي خپل خواله خلکو ته خي چې څوک راشي زموږ ویب سټ ته چې هر طرف ته موصول نو حالت یو ریاکشن یو ایونت ریکارډ کیږي نو هغه ګوري هغه خوان ورګي چې نو مطلب دا ویب سټ خو ویب سټ دی او بل لکه داس یو سمونګه کولای شو جوړ کو دا څه خاص نه ډیر اسانه دي چې تاسو موږ ګوره لکه دا موږ سره روټیټ کیږي دی رقم ده. نو دا موږ سره هغه شیان دي چې موږ کولای شو د انیمیشن او د ترانسفارم په واسطه تر سره کړو. د دې کوډ ما تیار لیکل دی نو فکر نه کوم بیا لیکل ته ضرورت دي ځکه بیا ډیر وخت نه ظرف از تاسو لاغه تشریح کوم تاسو په دې باندې پوښتنه چې موږ دلته څه کړی دي. نو دا موږ سره چې دی هغه انیمیشن چې موږ کولای شو د انیمیشن او د ترانسفارم په واسطه د شیان موږ تر سره کوو. تر دې ډیر ښه کارونه موږ کولای شو او ډیر ښه ایډیاز ما سره شته دي ان شاء الله چې له خیر سره لګ مخ کیزو او بیا ځ تاسو ته نور وخت پیدا کوم نور پروجیکټ کوم تاسو لزه طریقې خیم ان شاء الله بيخي بس تاسو ذهن خلاص بیا بخپلم په دې شانو پويږي خو صرف دا چې تاسو په غلار برابر شي. نو زه راځم انیمیشن پروجکټ دا نو د دې چې کله HTML فایل ته راشو HTML فایل کې موږ سره هیڅ هم نشته دغه مکمل چې د HTML کې د موږ سره دغه یو شی دی ځکه دا ما بار کاپی کړی درې ځای کله تاسو ته کوم روح کاری دا یو ورو دا ټول موږ سره دغه چې ما سره کړی دغه شی دی او دا موږ بیا بار کاپی کړی دی درې ځای نو موږ سره درې روغانی تیار شوی دي. نو پدې کې لمړنۍ چې د موږ یو دف اخسته ده د دف کې موږ یو UL اخسته UL کې موږ سره الای دی او الای کې د موږ سره انکر ټیګ دی او پدې کې بیا دلته یو نوې یو کار ما کړی دی چې آیکنز دي دا موږ روانم دغه CSS کلاس کې وایو خو لګ مخ کې وایو چې مخ کې لخر لاړ شو فانټاسم په موږ سره یو سیټ دی چې هغه نه مونږ آیکنونه راخستل شو استعمالول شو دا آیکنونه تاسو تخکاری دا مونږ ته د فانټ اوسم له ویب سټ نه راغلي دي او دا غلنګ دلته ما بره ورکړی دی که زه دا لینک بند کړم نو مونږ سره د آیکنونه دلته نشو کیږي. نو مخکې کلاسونه دام د ټول تاسو تشریح کوم چې دا آیکنونه څنګه راوړو څنګه دي کې مونږ کسټمایزیشن کوو کمول ډیرول رنگ بدلولو انیمیشن ورکول په ټول بیا مونږ له خیره مخکې کلاسونه کې خبرې کوو. نو دغه مونږ سره مکمل دغه دف دی او دلته بیا راځو د دې چې مونږ سره کوم CSS دی په دې CSS کې ځینې شیان به لکه دا مونږ مخکې ویل دي تاسو به په دې ښه پوهیږئ چې مونږ د څلور رنګ اخیستي دغه لپاره مونږ ویریبلز جوړ کړي دي او دا ویریبلز خو دونه مهم نو خو ما دا رنګونه تیار استعمال کړي ما سره موجود او هغه ما کاپی کړل دلته مې پیسټ کو او یونیورسل سلیکټر مې اخیستی دي ترڅو ما سره چې څه شیان په دې ویب سټ کې موجود وو یعنی دلته چې مونږ سره څه شیان تاسو ګوره دا ټول دې کې ما د دې ټولو مارجن زیرو کړی دی د دې ټولو ما سره پیډینګ دی هغه ما زیرو کړی دی مونږ سره چې کوم لیست سټایل دی دلته ځکه مونږ UL نه کار کړی دی دلته نو دغه چې کوم سټایل دی هغه ما ورته نن کړی دی ترڅو چې کوم بولټس دی هغه ور سره رانی شي او کوم کلرز چې د مونږ سره د تاسو چې دا سپین رنگ کې د آیکنونه ښکاري د دې کلر لپاره ما استعمال کړی دی او فونټ سایز د ټول لپاره ما 1.2 em استعمال کړی دی. بیا باډي ته راغلی ما باډي ته چې دی ما ویت ور کړی دی 100% هغه نورسته موږ ته هایټ ور کړی دی 100 VH بل بیا ته موږ ډسپلی فلکس په دې باندې سره مخ کوي دا موږ مخکې کلاسونو کې وایو صرف بیک ګراوند کلر ما ور کړی دی چې دا موږ سره دغه بیک ګراوند کلر دی دا دلته چې تاسو تخکاری او بل موږ سره UL د UL کې دنه الای د هغه ما ډسپلی انلاین بلاک کړی دی په دې هم باید تاسو پوه شئ دا موږ ولې د څه کړی دی او بیا موږ UL الای او انکر ټیګ دی چې دې ته موږ ډسپلی انلاین بلاک کړی دی او کلر موږ ته بیک ګراوند کلر ور کړی دی چې دا یو دی او پیډینګ موږ ور کړی چې 1.3 رم نو دا چې کوم تاسو دا کلر ښکاری دا موږ سره هماغه بیک ګراوند کلر دی او د دې چې کوم پیډینګ دی هغه موږ سیټ کړی دی او UL کې چې کله زه په دې UL کې دنه چې کوم الای دی او په دې کې چې کوم انکر ټیګ دی چې کله په دې باندې زه هوور کوم نو موږ سره چې کوم دا د موږ سره د هغه آیکن ټیګ دی ښه دا آی چې د موږ سره د آیکن ټیګ دی نو دا آیکن د موږ سره شي په دې آیکن دا انیمیشن اپلای شي
نو د انیمیشن نوم ما بز ور کړی دی د انیمیشن ډیوریشن ما 1 سیکنډ ور کړی دی انیمیشن ټایمینګ فنکشن ما ایز ور کړی دی انیمیشن ډایرکشن ما الټرنیټ ور کړی دی او دلته موږ ترانسفارم اوریجن هم استعمال کړی دی ترڅو زمونږ چې کوم د انیمیشن جوړیږي دا ګوره اوس کوم ځای روټیټ کیږي دا چې د دې ساحې نه روټیټ کیږي نو دې خاطر ما د چې کوم ترانسفارم اوریجن دی هغه بره ټاکلی دی او کی فریم موږ دلته جوړ کړی دا وګورئ موږ سره بس په نوم باندې ما ورته ویلي چې په 0% کې ترانسفارم روټیټ چې دی هغه 0 ډیګري وي نو ترانسفارم روټیټ خو موږ مخکې کلاسونو کې ویل په دې باید تاسو پوه اوسئ او پلس کله چې 10% ته رسیږي نو ترانسفارم روټیټ چې دی هغه منفي 10 ډیګري شي منفي 10 مطلب چې دا به موږ سره څنګه راځي دا به داسې راځي چې کله داسې راځي او 0% ته ورسېدو نه دا بیرته موږ سره بیا 10 پکسله شي منفي نه بلکې 10 ډیګري شي نو ګوره چې کله منفي 10 شي نو داسې راشي چې کله بیرته 0 ته ورسېږي نو دا بیرته داسې راشي او چې بیا کله 10 ته ورسېږي بیرته داسې راشي او چې بیا کله 0 ته ورسېږي بیا داسې لاړ شي نو دغسې یو شی جوړ شوی دی نو د دې مطلب دا او زما د ټول پروجیکټ چې تاسو په دې پوه شئ چې موږ دغه سلنې والا څه لپاره استعمالوو دا ولې ډېر استعمالېږي دا په همدې ډېر استعمالېږي چې هر برخه کې موږ جدا جدا کار کولی شو پلس پرسنټ په 0% کې ما دا کار کړی دی چې روټیټ د 0 ډیګري وي پلس پرسنټ کې ما دا کار کړی چې دا د منفي 10 ډیګري شي او په 0% کې ما دا کار کړی چې دا د موږ سره بیا په منفي دی نه وي او مثبت دی یعنی دې طرف ته دی راشي او 10 کې هم دا ډول 40 کې هم دا ډول او بیا همدغه کوم کارونه چې مونږ په دې باندې کړی او دا مونږ په دویم دف باندې چې دلته مونږ اخیستی یعنې په دې رو باندې ما کړی خو دلته مونږ چې کوم ترانسفارم اخیستی هغه مونږ بدل کړی دی نو کله ته راشو دلته وګورئ مونږ روټیټ ایکس اخیستی خو دې چې کوم اوریجن دی هغه اوس هم ټاپ دی یعنې دی چې کوم ایکس ترانسفار روټیټ اخلي هغه هم د ټاپ نه اخلي نو دلته بیا ما چې کوم روټیټ دی هغه ایکس ټاکلی دی او دې ته چې کوم 0 کې دی هغه ما 0 ټاکلی 0% کې 10% کې 50 مینس 50 ډیګري دی او شل کې بیا ترانسفارم چې دی هغه 50 ډیګري دی او په دې باندې چې کله او بیا د دریم لپاره دی بیک ګراوند کلر دی او هغه کې بیا موږ روټیټ وای اخیستی دی نور کارونه هماغه دي هماغه انیمیشن نیم دی هماغه ډیوریشن دی هماغه کیسې دي صرف دلته ما چې کوم ترانسفارم استعمال کړی د هغه موږ نوم دغه بدل کړی دی روټیټ بدل کړی دی نو په دغه طریقې سره موږ دغه یو انیمیشن جوړ کړی